هر څه بروان شي هر څه ختم بشي یو ځل زوال په دې دنیا به راځي ورته تیار شه انتظار یې کوه ورته تیار شه انتظار یې کوه باسده دا د غم بېګا به راځي. ګرانو ملګرو سلامونه مې واخلئ بران نادان یم دکه د ثوابۍ د اواز نه تاسو سره بیا نیغ په نیغه مخاطب شم. ملګرو باسلي باسط صاحب را سره څنګ کې ناست دی، نواب علي صابر صاحب را سره ناست دی، بیا صابر تنها صاحب را سره ناست دی، شاه ورور دی، بیا بل ملګری هم ناست دی هغه نامه راله نه راځي. پروګرام هم د مازدیګري کې را جوړ کړو د باسلي باسط صاحب نه یو ښکلې غزل اورو. باسط صاحب تا د پروګرام کې هرکلی او ستړی مه شي درته وایم. ډیره مننه کوم بران نادان صاحب ستاسو او ستاسو د پوره ټیم او بیا په تیره باندې د دې ناستو ملګرو یو جهان مننه کوم. مینوالو ته یې یو غزل ډالۍ وي چې مرګ به راځي او خامخا به راځي، مرګ به راځي او خامخا به راځي، دا دروغ نه دي په رښتیا به راځي، مرګ به راځي او خامخا به راځي، دا دروغ نه دي په رښتیا به راځي، د دې مرګي نه خلاصېدل نشته دی، دا هم په تا او هم په ما به راځي، د دې مرګي نه خلاصېدل نشته دی، دا هم په تا او هم په ما به راځي، ټول زنده سر به دغه وار تېروي، پاتې به نشي په هر چا به راځي، ټول زنده سر به دغه وار تېروي، پاتې به نشي په هر چا به راځي، کو تورو شپو کې شوګیرې دې وکړي ګور کې بیا هله ستا رڼا به راځي، کو تورو شپو کې شوګیرې دې وکړي ګور کې بیا هله ستا رڼا به راځي، هر څه بروان شي هر څه ختم بشي. صابر تنها صاحب هر څه بروان شي هر څه ختم بشي یو ځل زوال په دې دنیا به راځي، هر څه بروان شي هر څه ختم بشي یو ځل زوال په دې دنیا به راځي، ورته تیار شه انتظار یې کوه ورته تیار شه انتظار یې کوه باسده دا د غم بېګا به راځي. یو جهان مننه.